تبرك بالقرآن فإنه كلام الله أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبرام دمود بانی دے دخلی غیور مشرون کشرون عزیز نوجوانوں نے یو عظیم محفل و عظیم اجتماع دے قرآن کریم دے حفظ یعنی دے تکمیل پر عنوان سره دا محفل منعقد شو دا دے امیر دے مدرسے یو ہنہار ذہین طالب علم حافظ محمد احتشام و دے دا نکاح حاجی محمد افضل صاحب اجمل صاحب و والد صاحب حاجی متی اللہ صاحب چھے کو سفر بندے دا دیت امیر دزلنا چدا مبارک بدی ہوئی چدا یو عظیم لمحہ دے خوشی اللہ رب العزت دیتا اور نصیبہ کرلا تو سے بمکش میں یو آیات مختصر چدا ذکر کر چونکہ وقت دے اختصار دے وجہ زیاد تفصیل سر نشی رغدائی. اللہ رب العزت فرمائی چھے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ بے شکا دا قرآن کریم میر نزل کردہ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ امید یہ دے دخ قرآن کریم حفاظت کوین کی اسول دغا دا کہ اللہ رب العزت دا دے قرآن کریم حفاظت کو دنیوں سے پچا بندے کئی سے کیے اتا خوش کری دی منتخب کری دی فرشتے نا اللہ رب العزت کو دنیوں سے دے دخ قرآن کریم دے حفاظت دے پورا دس حافظون خوش کری دی چھے دے دخ کلام پاک یو آیت پخپل سینے سے محفوظ کی نو دے ایک حفاظت نتیجہ دا گئی چھے دا دے اللہ رب العزت یو عظیم کلام پخپل سینے سے شیر دی وہ دا قرآن پاک دے یو شگرد نا بل شگرتا و بل شگرد نا بل شگرتا دا منتقل کے دی. لیکن دا قرآن کریم لکھا ایس دا کری سے تلاوت کہو دا سمرہ عظیم کلام دا سمرہ عظیم کتاب دا جدے دخ کتاب مقابلہ پر روئے ہستی سے چھرے سے کی نشی کوائی ٹول کتابینہ دی کتورات روخلی آگا دے اللہ کتاب دا انجیل زبوریہ دے اللہ کتابینہ دا غارنگے چھے سمرہ صحیفے روخلی دی آگا دے اللہ رسالے و صحیفے لیکن دخ قرآن کریم تھا اللہ رب العزت اخبر نسبت کرا دا پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھے فَإِنَّهُ كَلَامُ اللَّهِ دا کتاب دا کلام دا دے اللہ دا دیمرا عظیم کتاب دا چھے دخ دا قتلیا سو دغا کتاب دے سینے سارا لگولیا سو دغ ورویدلیا سو دغ تیرا ولیا سو دا دیمرا عظیم کتاب دا چیوا گتا دو عام گتائی پکیر سے پتی کونو پا دفتر سے ایوا گتا یو زینا روخ لے بل زی کے اترے بل زینا روخ لے بل زی کے اترے لیکن چھے دغا کتاب دے قرآن پاک دے صفحے سرا دا گتا روخ لی سے او دے دخ جلت سرائے چھے دا جلت ہی اتڑی اور ایک سرائے جل بندی اوشی نو آغا دے قرآن پاک چکی میں صفحے وی دے ایک صفحے دے وجنا آغا گتا چھے تووے لار بارت رہیلا قدر و عزت وینو لیکن چھے سوخت دا گتا دے قرآن پاک سرا ملاوشلا بیائے چھے دا اللہ رب العزت حکم دا شریعت دا گو یہی چھے پچھا بندے غسل اردلائی ایغے گتے تا چھے دا لوس نشی وڑائی اور ایغے گتے تا سر چھے ایغے صفحے تا گتے نشی وڑائی چھے چاہو دس نہیں یا بے او دس سڑائی ایک کتاب تا گتے نشی وڑائی ویلے چھے دے دغے گتے مقصد نسبت دے اللہ دے کلام سارا نو
چې کیم ټیم شي نسبت جوړ شو نو د دغه کتاب چې کې مادو د سینې سره لګول حکم شي بیا د دغه بیزتی بیا ادبی نه چې دا خلق منه کول حکم شي چې نه دا د چا کتاب دا نو دغه ځکه صحابه کرام وې خپل بچیوں نے تھا چې څو وخت وای دی تربیت ته بچیوں نے شروع کاو نو اول وای دی بند چې دا قران پاک ذکول شروع کړل حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې کیم زړه شه الله رب العزت ظلمت لره کی خیرونه لره کی زړینا صفاشی بیا د قران پاک سړی ته چې دا محبت و مين اور نصیبا شي بیا دای په ګنټه ګنټه تلاوت کوي دای به ونستړی نه لیکن چې په کیم زړه شه خیرای او ظلمت وی تیار وی بیا ته چې دا یو روپیا په مشکل سره وی لکه نن سبا ماحول وګرا ټول شپه ټیک ټاک ته دا امیر نسل نوست وی ټول شپه فیسبوک باندې چیټ لګیای پیغ و نستړیږي لیکن چې معمولی غونډه قران پاک سے آیات وی اول خو در خوصله توفیق نه ملوي کرو خو شي به معمولی غونډه سے یو دوارو کوی شي ویله دغه وجہ سودو د زړینا صفا نه دي د زړینا خیران شوی دي او دا خیران مولا و مش پس شي درې کوي دغه الله کی توپ سره درې کوي دا یو واحد علاج دا د الله ذکر یې علاج دا د الله کلام یې علاج دا کچره مې د علاج کول غوړي نو د قران ته مش کو سه متوجه کوي د قران نن مش سره قدر نشتا مې مختصر وخت پر نشي غلا صحابه کرام وې چې دا قران پاک سومر ټیم شو یا مخستان ټیم وشو به په مدینه غلی شو چې سیک فلل به داسه د غلی د هر کیر نه داسه اوزینا ترل لکه سرنګ چې د مچی چې د بنبنا هټ اوزینا داسه اوزینا ورتلای په هر کیر شو د الله تلاوت لګیاو د الله د کلام دا وجه ویل چې دا خلک چې دا خپل قران سره مینا جوړاوه ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې دا قاری قران چې کیم د قران تلاوت کوین کوي حافظ قاری وی وین کوي وی چې د قاری دا چې څو وخت تلاوت شروع شي فرشته دمره ورتر لاندې شي چې د قاری دې ورشنده سره خپل ورشنده ملاو کی گویا کې د قاری دې ورشنده نه چپی اوخلی ویله چې دا د الله کلام تو څه پته ای علماء کرام یې ته ویلي وی چې فرشته چې څنګه الله رب العزت پیدا کړی دی جبرائیل امین نه علاوه باقی نه چې څنګه فرشته دي هغه چې دا تلاوت نشي کوي صرف دغه الله رب العزت دغه عظیم نعمت چې دغه مشکو چې دا انسانانو ته راکړه دا عالم اسلام ته یو عظیم نعمت الله رب العزت ور نصیب کړه دا خو افسوس دغه دا چې نن مشته کې مدد د قران نه مخړه ولا دا زکه په کیر شه مش پریشان ای در شه په کاروبار شه پریشانی وی په گلی چوک شه پریشانی وی په هر ځای شه په دفتر شه چې دا سکون نه زنه خلکو چې دا شاګټلی کوي هغه باوجود په خپل غټلی بند خوشی نه وجه ویلې چې په دغه وجه مشته سوچ کړه دا چې نن نه بعد به مشته کې مدد د قران سره خپل مینا او محبت و عشق اظهار کوي صحابه کرام وی چې د قران یو آیت داسې تراو لکه څنګه نن چې دا مشاهیر د اسکرین ولا چې دا د کون ته سړی ورشي او یو چمچ په سخته ګرمي شه دای چې دا د کلفي او د فلوده او د پسته ولا چې دا سکرین ولا یو چمچ په خوان سره خوري صحابه کرام وی د یو آیت داسې په خوان سره تلاوت کوي نن یې میرا خوان خو پرېږده چې ترجمه باندې زمين نه پیایي که ترجمه خو ډېره لرې خبره ای چې میشتو څه چې دا د داسې کاریونه د داسې حافظونه علماء کرام چې دغه په دغه فتنې دور شه داسې محفل منعقد کوي دا خلق ته شاباشي لایق دي دا د حوصله افزای خلق دي دغه ته چې دا شاباشي ورکیه چې او خلقا اتوسه دی وجنا دا مدرسې شه دا حافظون دا وړي کی چړیون دا نو سی میشتو څه فکرې شه خبيولي وي تهجد په ټیم باندې دا الله ته چې دا سولې دې پر لوسینا چیکی دا چې نن په میش باندې ده کونی برومینا نه ورېږي په میش باندې عذابینا نه رسی دغه نه کې خلک وجادو چې میش الله رب العزت دغه عذابینا بچ کړي
نو ان شاء الله را دې کوي کنه خپل چې دا سمرا خپل نسل دا مشرونه ته وی چې دا خپل بچیون چې د قرآن ته وقف کوي بیا تاسو وګورئ چې تاسو خیر ماحول بدلېږي کنه بدلېږي تاسو چې دا په ژوندۍ شه خدای پاک سکون پیدا کوي کنه پیدا کوي نو ان شاء الله را دې ټول کوي کنه ان شاء الله زه اور بیا چې دا د خاندان ته حافظ احتشام صاحب او د نکتا او والد صاحب ته د نه ترینه دي یا نه سمرا قوم قبیله دو د خلی ته ټول ته مبارک بدوي الله رب العزت ته د غنورات د ټول کلی بنده وری والله د مشتو سے مستفید فرمای واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.